پاک منو نانو ڈی وی منو نانو ڈی منو نانو ڈیر الرٹ ڈیر الرٹ ڈیر الرٹ بی غیرت بی شرما او مائی گاڈ او مائی گاڈ تاسو تاسو ته معلومه ده چې د نن درې سلو کاله مخکې د علیشا 007 سوپر سټار وه. دا دومره مشهوره وه چې ټول خلکو برته ډیمانډ کو او پېښور ته بتلو او دا به ټنګوله یو یو لس پېواله او بیا به تی کور ته واپس راتلو. خو 2022 کې د دې ډیمانډ ډېر زیات کم شو. ګرانو کتونکو تاسو ته معلومه ده چې کله د سوړي نه د خانګل ټوپۍ جوړ شي نو بیا هر څوک یې پرېږدي. نو دکسې علیشا 007 د سوړي نه د خانګل ټوپۍ جوړ شو نو خلکو ټوله پرېښوده. دوستانو کال 2022 کې سونی شډر چې غوړې چې راشي زمالو ور وړي ته ودا یې خل وړې خو چې کله سوک نه نو بیا ورته په خپل سم لا تا وې چې راشه او خو جوتا شاباس بیٹا بہت بڑی دوستانو په نوی کال 2023 کې علیشا 007 مشهور نشوا نو بیا ورو وتا په داسې انداز کې گرانو دوستانو په 2023 کې دا مشوره نشو نو دې سکارو کو چې خپل لمن را وغست او سوشل میډیا مخې ته وته او په خپل سوپر کې تنه نر باسه دوستانو دې مور سونیا شاه ورته کیمرې نیولې و او سونیا شاه بار بار دا خبره کوله چې پدیم کوي او پدیم کوي بیا خوشاله تا کو بیا بالکل چې کله ټول سوشل میډیا خبر شو نو د کال 2023 د جنوري لاس خلاصه کې د علیشا 007 دی کوړه لند لګیدلې او دا حکومت ډیر ګډی ته دوستانو په نیکس ویډیو کې به مونږ د دینا په اړه باندې بل څه مرو باسو تاسو د سکارو کې چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ.